بسم الله الرحمن الرحيم غرق بشي زوانان وسارا مجرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما دي قابل قدر أو قابل احترام كل احترام نن جدا كما مناظرة استاس ترمين ذرا دا فيو انوان باني دا واغا انوان داري تي مناظری مابین اہل حدیث اور احناف کی احناف حضرات با اثبات کے زوات الفاضلہ لگا حق فلاں وجا فلاں وغیرہ کتاب اللہ اور سنت او اجمانا او دا حنفی علمان دا کتب سخا حال کتابنون دا تفکا حنفی وی ملاحظہ انحاف احناف با خشبات کروی او احجیس با نفی کروی دا ملاحظہ سنگا جی تاسو پدی کی دا لیکل کڑی دی دا دی نغن با افوانی خوانا زی با احجیس حضرات کی با احناف حضرات کی دی کم عنوان دی دی عنوان نوا اخوان اخوان دی باقی خبر دا چی دا لکمونگا الحمدللہ مسلمانانی و مسلمانان پا پل بیس کی تیار سکئی او صبر او تحمل نو دوارا کارف لئی ہر یو پریق چی صبر کو دا اس دا کمرہ لگی دلی دا صبر گئی اور بل وس گئی نو چتا کی مسلو پوری نو اگی تو بیا دا پتہ لگی چیر دا وسی والا چنے دا پناہ کر دیو دا صبر والا چنے دا پناہ کرے نو زما پل تا صدا اپیل لے او دا یو منت کو خپل کی خو پتہ ہن سرا خو بارے سرا یو بل اورے او دا مناظرات با مردباری سرات سر تورت ہوئی باقی بازی زمون مرگری داسیو چی دا آغی دا شک شکوک او شباتو چی یرا دلتا مکتا تحفظ نی نو از دوارو فریقو تا انشاءاللہ دا زمانت ورکوم جدلتا و دوارو فریقو تا خبور تحفظ آتی نی بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدر المجلس المسلمان زمان أستاذي في جمع كتلو في ناس تقوم بصدق ذلك إن شاء الله
مولسے محترم دین کلا کی دو شلو خبریں اوپر اولا خپل مقابل جانب تدا وایم چې موږ پر مناظره ستاسو په اصول ته کو چې څنګه تاسو وایي ستاسو د اصول موافق موږ په خپل مناظره تاسو سره رسو غټه خبره دا ده چې دواړو جانبین ته علما ناسو نه باید چې سبا دا ریکارډ شو ګوري او زمنګ د خبرونو عوام خلق دا سی پیدا واخلی چې هغه وای چې دا مونیان په خپل میس کې څنګه سره خبرې کوي اولا دا اخلاق او اظهار دویم ثانیان زدا وایو چې منګا تاسو سره لیکل کړی دی لیکل نه غلام حضرت شیخ سے په خپل کړی دی نه بل یو مولوی سے تاسو مولوی سے په خپل نه دی کړی خود طالبانو د جانب نه لیکل شوی دی منګا دا خبره تاسو سره تسلیمو چې منګا دا غی نیابت نو ولی هاذا باغی کی یو لکل چتا سره کم شوی دی سید ایاز علی شاہ بچا سے دا زمن صدر مناظر دے حاضر دل تک او دا شیخ ولا مدرس سے پدای باندې متکلم زمن دا جانب نا مولوی عبدالحق سے دے او ور سره معاون ظفر احمد الرحمن او زمان سره بل معاون مولوی سید محمد سے دے دا زمن معاونین منګه پدغه شکل باندې راغلیو باقی من تاسو ته اختیار درکو کتا سو مدعا کی خپل مدعا حسین الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ محترم اور سب تا چې کوم خبر او کلا توجه کما کما نو کله چې دی د اغه د طرف نوم لیکلې او نه راتره نو وای چې اغه خبر ورکړې چې تاجد لیکلې باقی من لیکل نه درته تاسو ته مسله معلومه ده چې نائب بل دغه د منو ذمہاری کې منو خپل شته د مالی کوم څه ضرورت دی زه خپل حاضر نوم لیکلې ده سر تدا غنیابت کې تمام موږ د سید کلا کې چې زفلانې چې زفلانی نائب ما کما وې لازم هغه منو چې چا وکالت کوم هغه بم دې زما لیکم ته کوم ضرورت څه دی اولی حاضر نشه سړی را وری خیر دی وسی را وری زکه دا مسله خلکی کې نه چې تر څو پرې غی نه راغلی مانع کوم دې نو
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمونگا خصم چکم مطالبه زمون اوکا چتا سو زمون سر دلت شیخ فضیلت الشیخ نابغه عصر حاضر غلام حضرت غلام حفظه الله لکلی دی وغه حاضر ندی داغه حضور د پنځو منټو کار دی او تاسو برای کرم شیخ عبدالسلام حاضر کئ شیخ امین الله بشوری حاضر کئ عبدالعزیز نورستانی حاضر کئ نو غلام حضرت علیه الرحمت هغه به اوس پنځه منټه کې تاسو ته حاضر شي چونکه تاسو ان شاء الله الرحمن زموږ سره خبري شروع کی زموږ مفتي صاحب المحترم تاسو ته فرمایل چې مونږ د شیخ صاحب نیابت کو که تاسو زموږ د مناظرینو کې یو مناظر هم پرکو تاسو وړ ټول احناف کړه دا بهانه تر کوي برای کرم ډیر عاجزانه درخواست تاسو خدمت اقدس کې زده لرم چتا سودغه حضرات کی یو حاضر کی انشاء الله الرحمن زمونږ شیخ سے محترم و حاضر شي او کتا سو چناس یی استا سود پار انشاء الله مونږ کافی برای کرم خبر شروع کی الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اصل خبر تصدا چه المؤمن یؤخذ باقراره من سلیکل دادی دا احناف حضرات سخه مناظر به فلاندینی درې کسان کی وی یو کس وی مولانا سید ایاز علی شاہ سے مولانا غلام حضرت سے مولانا حکیم مسلی سے زمنګ دے طرف نا مولانا محمد افضل مولانا حضرت محمد مولانا متی اللہ درې نمونه مرسته ورکړي دي کمنګ دے مولانا عبدالسلام صاحب حفظه الله نوم دی کلی یم دے مولانا امین اللہ صاحب نوم دی کلی من به راو باقی دا دے کتا سی سی وی لړ شي ته عثماني راولې مولانا شیر علی شاہ راولې مولانا حمد اللہ راولې او وګرځي په عالم کې چې کم مشار له بل بنان عالم علی غم خامخ کی من بل دا راو خو تاسو چې من سکه مواده کړي مومن به خپل اقرار دی ولیکي عقدم کړه دے اوفو بالعقود د دې وعده من صفه بندي وکي او د زمون لیکل دي تاسو سره نمونه لیکل دي چې اعتماد هم پینو رسالت تاسو په غیر باندې لا کې کولې چې نمونه مولا ورکول زمنګ شاگردان نمونه ورکړي په منګي عقیدو منګ رالو لړشي اوس هغه خلق راولې عقیده ده چې سد اواف پنجو باندې وهل نه دي په کار شو سلام راول پلانې کړه غي نومي طریقې بالکل به راولو او تاسو چې نمونه لیکلي خلق حاضر کړي تاسو وي پنجو مېږي کې شو حاضر ولې دو گھنٹو کے حاضر کی تیسے سن ٹیم دے دلیکل مطابق ما بل سچا لے گئی کنی لیکل ما مکمل یا با وہ وچ دلیکل من غلط کڑی دی او من چدا سکڑی من پی اعتماد نو اگد اسے تا حاضر ہے جن من گولا اسن عمر کڑے نہ من بے تا سچا برائی کرم تا سودا خپل لیکل عبوری اغه کی لیکلو چې کم سړی د عذر په بنا باندې حاضر نشو داغه په ځای باندې بل کس راتلی شو بحث کولی شي مونږ تاسو باندې بالکل سړی خپل اقرار باندې ماخوذ دی او تاسو سره مونږ چې کم لیکل کړی دی دغه لیکلو ته وګورئ تاسو دغه لیکلو ته وګورئ چې لیکل څنګه شوی دی هغه کې دا شوی چې کم سړی دا عذر په بنا باندې حاضر نشو دا په ځای به بل سړی حاضری کوي مونږه حاضری یو دا بهانه تر کوي برای کرم چې کوم تاسو حکم د حرمت لګولې دی بس دلیل شروع کی چې به شروع شي الحمدلله علی کل حال من عذر لیکلے یو با عذر پیش کئی مولانا زما خبر توجہ کا چی بے پوشی خبر بانی عذر ہم لیکلے دے دویم زمن او تاسی د اهل علم جامع کی عالم او مومن د سره چې په دې خلی څه خبره وکي هغه په هغه کله کی تا یو منټ مخ کی وجه چې پنځه منټه کرا ولم چې عذر یې پنځه منټه کې څنګه ولې دا ټکه به موږ ته وخه یا به چې ما دروغ ویلې زه غلط شوم دې مسله کی او یا به دې چې په هغه می اعتماد نو سره ته چې پنځه منټه کرا ولم او اوس به عذر مې د شرعي عذر پیش کا او کني تا ول پنځه منټه کرا ولم دوه ګڼې پنځه ګڼې کرا ولم ته اجازه ده
صحیح خبر اصل كده بسم الله الرحمن الرحيم دا كم عذر مغلي كلو لا عذر شرعي دي توي شغا عقل والنقل يومني او عرف يومني دي دا عذر شرعي وي او نور هر قسم هر سړي و بارا جوړي دا عذر دي چته بڑے وشي اسپتال کي بستر بروتي او دا خود مسلک پوری خبر دا استاد ته مصرف نه يو قسم خبر نمائندي لغه په معمولي عذرون باندې په معمولي بانو باندې باندې پاتې الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى مونگا دیکا غس کی نکل دا سکڑی دی دہناف و حضرات و سخا مناظر با پلندینی دری کسانو کی یو کسوی نمبر ایک مولانا سید ایاز علی شاہ صاحب زہ حاضرین لکلو باندی مونگا پابنیو دغی سیر نزہ حاضرین زہ مناظر شو و این اخوی کا جواب بوری اگر جواب دادی چتوی چی شیخ سیف غلام حضرت علیہ الرحمت حفظہ اللہ ولی حاضر ندی اگر وزر ما پیش کو جتا سو داغ سرا علم کی مساوی نہیں تا سرا ولی شیخ عبدالسلام را ولی شیخ امین اللہ بشوری را ولی عبدالعزیز نورستانی نو انشاء اللہ الرحمن اس بہ حاضر شی مونگ چی کم لکل کڑی دی چی دری کسان کی بیو ویزا حاضرین دا سوال ستا سو بی جا دے برائی کرم زا حاضرین خبر شروع کر الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد و آلہ و صحبہ اجمعین خلاصہ خبر ادا رچے مولانا سے وہی چے ستائی سا علم کے مساوی نبی علم دا انسانان بچی او داغی با علم بچی اسباب دا حصول دری دی خدری چے حاصل کے بچی کتا سے علماء وی رازی دا بخاری اسانی تا سی میں وی فیاد و منگی امیو رازی دا مستن احمد اسانی تا سی میں وی رازی دا سلم عبارت وی رازی کم یا وی رامی خدش زسر سلم عبارت وی سالور پانی بتا سی و سالور بزوی ام رازی باقی خبر دارا اواب نجنگا وی چکل استا سی اگا منگی مساوینو نو من سمون وی او اسی اواجنگا وی یو خبر کرو دی نوری قصی بنا کوی دا به حاضر وی باس با کوی او دا خزمنگا تا استمخ کیوی لی چورو رجی او او من یو بارز فل یو قدم نفسه او من یو ساب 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 دا جناب دا خبر او کلا مون دعوه کی خبر ادا نکلی دا چې دا دغه دری و اشخاصو نه به یو موجود وي کچر تاسو دا دغه پرچی مطابق او دلی کلو مطابق فیصله مون سره کوي او وی چې رزد شیخ سے بجانب نائب راغلی ما سره بحث نه کوي دا حضور واړی جناب بادشاہ صاحب حاضر دے په دغه دریو کې یو شخص دی تاسو به مناظرین ټول نه یو تاسو به مناظره کوي کپ ما کې نات نه کوي دا غد تر پاره زما خو کلی اطمینان در ته در کوم ک چرتا پاندې مسله کې مون پړ شو او تاسو دلایل په مون قوي نو زه چې د جناب شیخ در طرفا نائب راغلی يم زما پړ د هغه پړ دا در سره نکل کو په دویمه بنیادی خبر دا کوي چې نا د هغه وجود ضرور دی زمون نکل دا دي چې په دغه دریو کې یو شخص حاضر دی حاضر دی ک احقاق د حق نو مقصد وي او اظهار د حق نو مقصد وي الہیات نو مقصد وي بس بلا تاخیر جناب واچا سره بحث شروع کی خبر ها صحیح شو دلته یو ټکی تاسو نکلی مولانا توجه وکړه دلتا یو لفظ تاسو لیکلی دی د عذر په وجه باندې کوم تاسو حاضر نشئ سیدا کنا عذر به پیش کې دویم دار چې موږ پتا صدا ټکی نه ویو موږ سبې مو چې خیر ته دغه فان موږ لیکل دا چې موږ به لاله غبي خو تاسو رخلې نه یو خبر را وستا اوس به چې کوي یا به اغرا ولا یا به یو موږ خبره غلطه وو اغرا را چې تاسو ویلې چې دا غي د علم مناسب څوک نه نو یا غسړې راولې چې دا علم به پته ولې یا د سیوې دا خبره موږ غلطه وو ایوا دویم خبر دا چې په دلته تاسو دې کړی دی موږ سان چې په دې کې به د عذر په وجه موږ ته به عذر پېښ کوي کته دا غی نیابت کې نو ټلیفوني رابطه سو ته موږ له موبایل ان هغه به وای چې کده و بل ما بل به سبا شو عذر مې دې خلاص
دا لیکل راکی گو رہی دہنا پو ہزاراتو سقا مناظر با پلان دی دری کسانو کی یو بی لیکل زمان داری دا حضور دا دری وانو خبر دلتا نشتا زان وقشا وقشا دیتا گو را لان دی برا خبر ام در تزوائی دہنا پو نبا پا دا دری و اشخاصو کی یو شخص حاضر وی بیور پسی سوائی کپا کچر تا پدی کی کمیو نو حاضر عذر دا وجه عذر دا وجه نو حاضر نو داغی پزے بل حاضری دیشی جناب شیخ چی پاتی دی نو عذر دا باچا سے محترم عرض کا اگا بیلا معلوم ہے مونگ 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 ما تغوکی دی خیر خبری تغوکی دی خبری تغوکی دی تساوی دا علمین و عدمی تساوی دا بادی خبری تا صبح من زان ستڑے کڑی وی کتابونه بم کتلی وی مطالبه بم کڑی من بم زان ستڑے کڑی وی کتابونه بم کتلی مطالبه بم کڑی کما مقصود مو اظهار د حق وی او د الله تعالی در رضا لپار راغلی او دامه مقصد دی چر څنګه چې استادو پزړ کې ارمان زمنګ ته پزړونو کیم دړي ير په خوانه د ارمان پروت چې الله العالمین د سیمه قرا برابر ک چې موږ سره دغه سیفی چې د سیفی زاک سره کې نه کنن چې ناشتي سورم نوی او دغه رنګ چې دی بس په اطمینان سره بحث دا ارزو زمنګ کوي چې را بس بحث نو په دې دریو کسانو کې حاضر دی بس بحث شروع کی بلا تاخير اخو دي فزي راځي مطلب خبره من چې دا اصل خبره کوم چې اصلي مناظر راول وجدار چې د واتلس کال نه دا چې لنجونه منګه او منګه جننه دې میدان کې دا غهر ارمان پوره شي به بده سم ته نه وي باقی که منګ دې خبر وي والله العظیم چې غن راځي او تاسو راځي مال له دوه متره جې ته باندې خوشی خبر اپنے خو بس هغه څه دا حق چې موږ سکم دی دا غوسه یو حق دی او مثلا سیدا خو دوه ټکی مو ویلی یو یو چې موږ دا خطا وکړو چې هغه اراده یو دا چې هغه ستای علم کې مساوینه زګی نه راوړي نو موږ یو خیر دی د علم به پته ولېږي او که د علم کې مساوات او تاسو موږ کوم یو د علم مساوي وي ماته ستو ویلو وي د بخاری سندونه زیت ته انده مرګری مته وي تاسو یې خروج د دعوی نه باندې خروج د دعوی نه باندې خروج د خروج دعوی نہ بنا کوئی زان کوئی کا مولانا یوم صبر دیم ولی سے بوئے تھا نمبر رکھا دیم ولی سے بوئے دا دینی خبر ہے دینی دا کنا امام دا مسلم مقدمہ کی الاسناد من الدین دین سند دا اہمیت لري دي ته پوښي خبر علي سناد من الدين علي سناد وس دویم دا دویم خبره اورت دویم دعوت من سقدر مکه دعوت کی قدر دار چې تم لیکلي او ګوګل وقول من سب وعده باندې پرواله اراولې هغه خلګ یاد سیوې و چې دا ما مخکې کوم خبره وکړه دا ستای علم کې مساوي نظام غلط و کچیرته هغه د علم مساوي نه تسيون د علم مساوي نه او کئی وی تکم پن کی دا کوي دا غیب فتو لې کوم ته دا ټکی وی وی چې یرا غ خلق یم دا خبره غلط او کړه چې تای سایلم کې مساوی نو ځکه امرانه وسته او یا دا خبره او سه اواپ منول نه پکا اول نه خلق مضبوطه کړي چې به په بادي وشي اول په دې چې باندې دا د جناب شیخ حضور یادم حضور تاسو تما اویل چمون ته هغه په نیابت راغلی کبا حسن مقصد وی بحث شروع کی بلا تاخیر یو قبل قوزی راوزی ولی اسناد عدم اسناد یاد سلم عبارت بیان اول اغه بادی خبر ابتدا گور تاسو مولیان هسته علماء تاسم علماء اسند مناظری بم کتلی رشیدی بم کتلی وی دغرنګ چده نور کتابونه بم اسند مناظری تاسو کتلی وی اصول د مناظری مقصد د مناظری اظهار د حق که اظهار د حق مقصد وی او اظهار د حق د پار راغلی بس بلا تاخیر شروع کای کزان مخکی کوي هم در تزمون اجازه کمن مخکی کوي هم در تزمون اجازه
د مولانا صاحب د خبرو نارسته بزو دمرا عاجزانه انداز کې دار حکم چې دا مولوی صاحبان وی کده مون سره منطق کی خبرې کوي که هر فن کی کوي بالکل مونږ تیار یو ان شاء الله الرحمن چې کله به شروع شي زبد حضرت شیخ نا صرف د یو د عوام وړاندې یو د بسم الله الرحمن الرحیم د صحیح ترجمه پښتنه کوم او زبدا اعلان کوم چې دماتا د قواعدو کچرت دماتا د قواعدو موافق صحیح ترجمه کا زبدا اعلان کوم چې دی وړ زپړه برای کرم به شروع کوي وقت مخرب وای فته بولگی چې مساوات د علم بیننا و بینکم شتو کنه به شروع کوي برای کرم نیابت هو ادب القاضی او شهادت او دابه دیوی دی ادا نیابت پکله کی نه نیابت پکله کی دی ټیک ته نیابت پکله کی چې ادمی وجودی او ادمی او تعذر د حضوری کنا تاسو مونږ سره تاسو یو مې خدمات او نن زل پینځم ته کرا ولم د سی و ما چې کوم خبره مخکې کړو واځي به سم ولاړې تاسو چې موږ سره شیخ امین مناظری ته حاضر کړي شیخ عبد السلام حاضر کړي اوس به حضرت غلام حضرت علیه الرحمت حاضر شي دی کې اول نو زمالک علی شوی سید محمد ایاز علی شاہ زه حاضر یم برای کرم بهانی پریک دی به شروع کړي کستا سو غرض احقاق الحق به شروع کړي اوس به پته ولګي خو تاسو به شروع کړي برای کرم بہ شروع مولانا دس خبر نه تا سم بحث نکو اغه سوچونه چې تنه الحمدلله دې لره له ذهن نو بس میدان تر غلی نن میدان دې د حق او د باطل ان شاء الله وما يبدي الباطل وما يعيد دغه خبرې په ختمي کې نن به پته لګي ته خو راغلې بسم الله نه ستد ولا دوالین پورې مان کوم ته دغه خبرې پرې دی باندې مشمار وې دوا ویم خبره زما ورته ویل بسم الله مان وکا زید ته الحمدلله ویم ولا دوالین پورې ویم چې کومه قاعده په خلاف ولا دسه ته ویم دسه به مونږ ته وې چې ته خو رالي لیکلي دریو او وعده د شپږو راغله ته یو نو په یو ګل دی ګل په سر له ناراضي خبر ته سوچ وکا او ته دا ټکی کلاوي چې تاسو داږي د علم مناسبه برابر دی ولی زم د نمود صف په نوم لیکو چې کوم مرګري لیکلي استاسو اعتماد په نو ولې لیکو خبره واورا باقی تب کې لدا ګلونه ولګ دي چې تاسو دا غي د علم مناسب نه وي او شیخ امین الله را او شیخ عبد السلام را یو هم چې تو څه بازو نه پرې دو دوی هم دار چې دا وې دا به په ول او رسول جو استاد وې راته ضرورت دي نه دریو دریو تب موږ کې یو رکوع به وې ټول موږ دي کیږي وې موږ کې یو رکوع چې وې ټول موږ دي کیږي بادین رکو تا بادی مو رکو دا اللہ حکم دے پہ ورکا مو بادی حکم دے پہ بادی نا دی دا اللہ حکم تا بادین مو یوم مولی سیدہ سے سوے دا اللہ حکم تا بادین مو یوم تا ریکارڈ تا دا ریکارڈ سکا اے مولی سے مولانا تا یوم بحث شروع کرو یو تکی بانی من بحث شروع کرو داز من دو شرط دی یو شرط داری چدا بوگا چدا ما کم خبر وکرا ما غلطی وکرا چی رستای دا علم مناسب نوزه کم دارا وستا دسی بانوی یو خج من سلی کلم کردی دی کلم بسم الله الرحمن الرحيم تاسو چې چا د علم تذکره کوي کنه هغه موږ الحمدلله هم ښه معلوم دي یو من خبر اوري هغه چې تقلید دا کورس کړی دی موږ په دې سلو نه زیاتې غلطۍ لري
تاسو چې چا د علم د مساوات خبره کوي کنه الحمدلله ما به د سره نه دې غلطي رايستلې د چیرې توسل کوم خبره کړې ده د 200 نه دې غلطي ده تی دی وګوري د شپږ ګڼې کې اسټ د 200 نه دې غلطي کې میرا ونه خېل دلته دا کا دا ویلا منګله سړی حاضر کړي منګله سړی حاضر کړي دا تو کله چې نجونه مونږ ترا کړي مونږ ته سړی حاضر کړي که تاسو د علم د مساوات خبره کوي واورې وکړل که د علم د مساوات خبره کوي په دې شيوخو کې د یو سلنه زید نمبر چا خستري وخوي تاسو به په امتحانات د سلنه زید واورې وکړل د فروي د باسر تا کړه د علم مساوات نشته واورا واخه کبه مدرسې نه غلام حضرت فارغ دې ودی خې سندونه چې یو سلو سلو نه زیات نمبر شاخص دي تاسو دا سندونه مراوړی ازمن کو دي شیخانو کې بدغه سندونه مراوړی نه په سطور کې شته نه په سطور کې شته وجدار چې دا ښکارا علم د انسان داغي پته نه لګي د مدرسو پته لګي یو مړ وکړه چې کوم کسان مو ته نکلي دي برای کرم چکم کسان مو سلیکلی تختی بنا همیشه د پاره د اهل بدعت دا طریقه پات شوی دا چې دی غدر کوي ټگی کوي مناظری چیلنج ور کی بیا نه حاضری اول چټون را لې کی بیا نه حاضری د الله نه ویری او چې چی شم لیکری دی بری چټ یا خو یو چې وفات شوی الله تعالی تر اخلاص کو باکه نشان نه او یاد شي وای وای چې خما خما هسپتال کې بیمار دی تاسو چې دا غنوم لیکو غلام حضرت نو آیا تاسو هغه مشوره کړی و اسوال الله باندې کوم فضا به وي خلق د کار نه وباسه مونږ ته درې کسان خود له شین دی لاندې لیکل شي تلبیس او لیو لسان باندې کوي که د عذر په وجه کوم کس نو حاضر کوم کس وګړه درې کسان او کوي کس نو حاضر نه بل کس په دغه نیابت کې مونږ یو د دوه کسان ولې غایب شي زمون قومیت دا چې تاسو علماء استئ د ادب مظاهره به وکي د مناظره په میدان کې به د ادب الفاظ استعمال کړي تلبیس او عدم تلبیس د وګړو خود د خپل کار منګ او سبق هر شي چې وایي اده د خپل کار دی هغه د پد مبارک بیا ته وجه کی دی ورته کنه خیر دی خیر کم مقصودم بحث وی بس بسم الله کو بسم اللہ کو خبر اول نمونگا مونگا دا اولنا مونگا دا اولنا مونگ دا اولنا دا حضرت صدر وای مونږ دا ولنا د حضرت صدر سیب او د خبرو ډیر پابندی کړی دا مونږ دا غي احترام کړی دی مونږ پاغه باندې پابند یو خو افسوس زده چې دا حضرات دا سی الفاظ وی چې هغه د دې شان سره زبان نه دی دا د دې د خپل مبارک په دې باندې خنخ کاریږي خو زه چې دې ته پیزان خنخ کاریږي و دې کی اوس کده دې احقاق الحق مقصود وی نو زمونږ مولوی سه محترم مونږ چې کوم دا داولی کلی وا چې مونږ به توسل به زوات الفاضل من الكتاب والسنه والاجماع ثابتو زه خپل مولوی سه محترم ته مې کور کوم چې هغه ډو باندې دلیل وای دا به شروع شو ها الحمدلله منګه د اقتصادي ټکی ته غلی د کتاب په دې خپل مخکوي تاسو د هغه مناسب علما نه وي چې تا ویلې تاسو علما یو بس موږ خبره تا نه رئیس ته خو شي خبر باقي دا بل ټکی چې دی یو دا علمي میدان علمي میدان دی کنه علمي میدان دی علمي فلواني علمي فلواني دا ده چې دا به تفعیل مصدر به کېږي د غوړې د تلبیس راځي خوش خبره باندې باقي خبره ان شاء الله دغه ارمان مستاز پوره شي کولان د لوی ورځ ان شاء الله مخام بشي او سبب شي بل ورځ شي به الله به زو چتا شي خبره خلاص منګه وبن خړ او منګه په اسمان غوته الله په زما کرا کړو څه شړې ارمان کړو نو غزوان څه شو هغه سینې چې به غربه ولي د سې کومه او غمال امام راځي باندې خلک را ولي سړې وسرا ولي کړه الله باندې اڅه شغه ځوان عائشہ بس چې تین ناشتي ارمان پورا کې ته به دونه وي فرمان دې کما ته دې سار وي دی اوس مال له دوی مې درځي او تاري او خبره ده سره باقي خبره ده اولنۍ بحث کې زمنګ استاد سي اولنۍ خبره ده چې په دې چټ مطابق ونه چلے دی
د دې ټیک چټ مطابق ونه چلیدلې دې کې چې کوم مناظرین هم لیکلو الله تعالی ته چې زړونو کې رعب او غرزید لاړ حق ته نو معلوم لاړ یغونه نو وری خیر ده نن راغلی زمنګم د تبي ارمان دي چې دا خپل موجود وي به به ست حق او ظاهر تا استمن شو او غي ته شو يا مطلق اهل الحديد وشاتما الشيطان وما علمت بأنهم أنصار دي لله والإيمان والقرآن وما علمت بأن أنصار الرسول لهم بلا شك ولا نكران هل يبغض الأنصار عبد مؤمن أو مدرك لروائح الإيمان.